زه دا اول نه چې کوم دې د ډي اس او سه ډېر شکریا ادا کوم چې په دې سخت ګرمۍ کې او په 2 بجې مونږ زریلې کړو چې ټیم را راغله چې 2 بجې به فائنل کیږي او 4 بجې به سرمنی چې دا لکان درې لکانو حالت تاسو کتې شي په 2 بجې راغلی او په منډه ټول لګو دماغ د چا کار نه کی جنگ جګړې پکې وشې انتظامیه نشته نو کړل راځي نه او دې سره به سره پرځ دی چې په کمرو کې پراتی او سره دا وي چې را 2 بجې دا او کې د خپل ایونت لپاره نو زه دا خپل ډرابي چې کوم نو بي اس او سه پتا داله کوم ها پتا څه چل دی یار نه زمو ډرابي سه بوللا دې کستا څه کار نشته ما ده ما ده